تا اوس مونږه بوزو خا سیدا کنا ته ته دی بس تا بوزو کنا اوس دی غریب دغه کنده کې ژوند دی راولو دغه کنده کې د زندگی و درته شو ته یا اختر دی کنا اختر دی اروجه دا اروجه دا ولې جاړیا ژوند کې هغه ټایم د کار شي سړی چې د انسانیت په کار شي. بسم الله الرحمن الرحیم. شروع په نام د الله چې بخونکو مهربان دی. ګرانو ګتونکو تاسو به زما یو ویډیو کتلی چې شل کاله داسې ژوند تیروي او کمره کې تړلې شوې فضل واحد له مونږ راغلی یو چې هغه زنځیرو کې او ډېرو خلکو هغه ویډیو کتو. ډېر خلک بې خفه شو. هم زما ورور ساجد بهی ته کالونه وکړو مې ماتم کالونه وکړو چې یاره دې کس له څه بندوبست وکړو څه غم ورلوکي. ګرانو کتونکو بیا ماته یو چهره را یاده شوه چې هغه د السید مشر امجد بهی. امجد بهی دېنه مخکې هم دوه درې کسان اوچت کړي دي. الحمدلله داسې بچو ته خپل بچي ویلي دي. مینټل چې کم کسان دي که نه هغه هم دوه درې کسان اوچت کړي دي. الحمدلله هغې له علاج هم کړی دی. فضل واحدہ سنگے نندلہ ڈاکٹر صاحب راغلے رہے خان خطر مندو دے بھنگونو کے دے جوان تیرے فضل واحد دے کند کے جوان تیرے دلتے سر باہر کی او چکے سوری سٹارٹ کی زمادہ کا روپائی وال مائک و زمادہ کا کیمرہ نے انسانیت پکار رازی گرانو گتن کو ڈاکٹر صاحب بنور خبرو کی ڈاکٹر صاحب دا سوی نی دا سر روان دی خپل ہو گورے دا بھنگونو ہو گورے دا حالت ہو گورے او دا زنجیرن ہو گورے دا دا فضل واحد جوان دے او دا دا زندگی دا کاشف بھائی جو سٹاپ پہلے شکریہ دا کوما چې مال د دې خلک راکې چې دغه خدای رسول دا کا خوخي خو څه دي نور خلکو ته حیران يم دي مردان کې کمی سنټر دي سٹاپ په علاقې کې دي سړی پروت ته ما او داږي تاسو ته پوس نه شي کولای او تاسو خدای رسول سره جواب ورکړي واخد سید فاونډیشن او مشر زل در اعظم دا په خبر نه مشت کړی غیر مم شکاس ورکړي مردان ولا شکاس ورکوم بیا مو ته ما دې خلک بزولم او علاج به زکو ان شاء الله تعالی دې علاج به سوک نشي کولای ډېر خلک وایي چې تاسو هسپتال کې صرف د منشیات مطلب د نشي علاج کیږي د لیونیانو علاج خپل دې کې تاسو چې کوم مینټلس ډاکټر دی هغه تاسو سره په موقع شته موجوده سره شته ما سره هغه قسم ډاکټر شته ټوټل میډیکل ولا کوم چې ما نه پاس و قسم په اسلام آباد دی مړم خو د علاج په خپل پیسو کوم چا ته مې لاس وسپور نه نیولې د نور سنټر غو نه چاندې نه کوم چې مال چاندا راکا پلان کې میډي د مخه مخ پلان کې کې میډي مخه مخ پیسې وای جب کې واچي خدای دای نه پکاريږي دغه سس ساتینن دی بچی د تاو کته کړه ای زنجیرونو کې تړلې شوی دا بچی دا فضل واحد دی زنجیرونو کې تړلې شوی ژوند تیری نن پزړس تیر شو ډاکټر صاحب ډیر واکیم بمخت راغلی ډیر هر سم بمخت د غتلی نن د دې کند کې ژوند دی نن د دې زنجیر کې ژوند دی قسم به خدای چې دا پیل زل داسې کسو کو دوه نام لاړم دومره خپسو مانه خوله لاندې روانه شولا او ان شاء الله تعالی دین ان شاء الله دا بده ټکوما او الله بیک شپا لاو کې ولا باندې منګي او منګ وکو ان شاء الله تعالی په دسون ما خرچه کې یار سي کې یا بوله زکوما خو دې نور سنټرو ول دیمه چې تباشي تباشي سے خلکو ګوري تاسو بده په ویډیو کتلې می چې ته بوسو سپورې کنه مالا اچ ایم ته بوسنه لګړې واحد اسید فاونډیشن وای خصاتا الله دې خصاتا الله تاسو دې عمر درګې ټول ویل پیر ولا زمون رور یاندي زمون سربراد زمون مشران دي چې سو کم پمنشیاد خلاف کار کې او نشایي بچرو چتین او زما رور یاندي خو دل دې ډاکټر صاحب یو خبرو کې دا ویډیو بتاس کتلې ویډیو کتلې نه ویډیو کتلې شوی دا ډېر هسپتالونو کتلې دا ډېر خلکو کتلې دا خو انسانيت چاکې نشته هغه د زړه درد چاکې نشته وي سب احساس د بل د وخ کوکړي چا چې په جون کې جوړې نه وي ما وژړل تاسو وژړل دغه بشي ته تاسو نه کتې تاسو نن مجبور شوي راغلي کنه تاسو مطلب خپل نه راغی موږ د خپل نه رالو مو ما چې ګاړه اوس مات ودې درو پټول چې ولې مردان ته اتلم مردان کې نور سنټر مشرا په خو ته نږدې نه په خو کې سنټر شتا اغه نه پکاو یار یا دا سنټر پری دې می کوي یا دې خلکو چې کې راشي مړه دا خو څه غنه دي قسم دې الله په ګنه باغ جن کې ته پوس دې خلکو کوي دته تاسو ګور مړه سبا دا په موږ کو کې ماتلې شي قسم به خوده بګ مړه ته پوس کوي بس پلیز پلیز دې خلکو چې کوي پلیز پلیز دا خلکو چې کوي ګرانو کتونکو
ما ته ډیر خلک کالونه کوي کاشف به یاره زمونږ نه شهید او تاسو راشي اوچته کوي ډېر خویندې میندې ډېر پښتانه راته کالونه کوي زه ورته یم یاره هسپتال نمبر ولا ورکړم دا خلکو سره رابطه وساتی چې کوم دا ویلفیر دي یا کوم هسپتالونه دي دوی د خپل انکم ملاویږي داسې خلکو په سره یاره خلکو له سعودي عرب نه بام کونه چاندې کوي ادي خلکو په سر باندې خو دېسې خلک چا نه دي اوچت کړي واخر دارې قسم په خدای لګیم ما کرخانه اوچت کړي دي پېښور د دلګاه بد ما اوچت کړي زه مردان سیمې ته راغلم دارې او دېسې کس چا اوچت کړی اوسه پورې های های راکا چابی را واخلا ڈاکٹر صاحب دا چابی را واخلا فز واحد فز واحد الا اسرا کا دا اسرا کا پاسلا الا الا پاس شاباش تالا مونگ را غلیو کنا ستا غ ویڈیو مونگو کا تکنا ستا ویڈیو مونگو کا کنا ډیر خلق ما سره رابطه او ساتلی د ستا رور سره رابطه او ساتلی وی فز واحد بوزی تا اوس مونگ بوزو خا سیدا کنا چتا جی بس تا بوزو کنا اوس ها ستا بیلاش کیگی کنا بلا سیدا پدی سکی چکر دل درکو خا چکر شاباش یارا دادا مال خدی یارا نا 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 شابا پاس لا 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 شابا جون خنه دی شابا جلا تا ولګ ساجد بھائی مال سر تا ساجد بھائی راش تو ولې جاړ یا تو ولې جاړ بدد دی راش تو ولې جاړ یا کپڑے بم دلته استوا تو ولې جاړ ساجد بھائی پدې شو دې ته موږ سره بلد دی او چته شپنه رکل نو زی کدا نو د کوی چې کم خو مې بوزن مې هر اوس موږ مو سره بل چې ویو رو راغله دې کنه ال سید هسپتال والا امجد بھائی راغله دې کنه استادی بچی د پاره راغله تاسو ور سره بل شوی دې د انسانیت د پاره سوچ کړی دې بس تاسو ور دښتې په خو کې امجد بھائی سره تاسو आवाज اوچت کو او موږ له وسه خو بار دې لکه لکه د دې ویډیو خو ډیره اوس لري ډیره خلکو کته دا ولکه د سره خو چا مرستونه کوي هر موږ بوزو کنه مطلب دا چې خو ته پیسې نه غواړم بس زما خو خپل مزدوري کولیګر کډیر روانه ده خو د دې لاس پکار دی د معمولی علاج نه کنه غټ پیسو علاج دی مونږ وای چې دا د اوس علاج وشي غلې دې کنه ال سید هسپتال مشر راغله دې امجد بیسې وي اسلام آباد پوری بل ان شاء الله د بندوبست کو ها ولې نه او دغه خلکو چې کاشف پیسو کې دا کاشف ته دا امجد بی دې چراله خپل جړه پر یاد کوي ماته رنگ کړي مور ته رنگ نه کړي ماته رنگ کړي چې اوس راغی بس اوچته یې دا خلق بته اخوا کو دا خلق بریک دا ما ته ګوره دا خلق دی کنه دا خلق سوک سکم نه بریک د مونږ چی کار کو د الله رضا د پاره کو مونږ ته قران کې سوي لیکي مونږ ته الله سوي مونږ کده مخلو دا خلق بل یی خدي خلق رسول الله سلام بس خبرو کې دی خلق زمو خنه خاصتیانو بس خبرو کې د دې خلق د پاره ز کار نه کوم دا خلق دی دی بخپل کار کوي سینا دی دا 200 روپیه فیسبوک چونکی با پسم لگیا تا پسم لگیا دا مطلب دے دا دے خلکو خدا مطلب چې جوړ دما خل پیسې را غونډي د پبا نه زما خو پیسې نه دی پکار دما د علاج پکار دما روړ دے زما سکر ور میرا نه سکه دے دا انسان چې پروتی دا خلک سونه خدمت کوي دے خلکو تو ګور د سپیچ کم دی لامبای او خوراکونه وکي وغخي وکي غي او دعاګانې دوا برته رو ان شاء الله ستا ستا بچی سره ان شاء الله ستا د غرور سره دا کاشف ته چراغې او ددا واجی اوچت کو او پخچا اوچت نکو پخپل رل پخپل اوچت ایا امجد بھائی ددا ډیر ورو د پاره تسلی ور کی دو هم چړل زما ساجد بھائی جستا رو زما ور نه پس ټیک دا کنه اټه ټیک خو دې تر پي کنه غ انسان نشی کوله او زستا ضرور ذمہ وار جما دستا رو زما ضرور دې نن پس لک خپل کور کی چی ان شاء الله تعالی خدا و د خپل بیٹ کی سملم ها پاجی بخ بکی کی مصب دعاګان مالک خپل بیٹ کی به سملم صحیح دا دون را له او ددا واجی موچت کو پخپل را له کولوم کو پخپل ته کپڑے بدلوي فضل واحده فضل واحد شاباش لا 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 دا قدر مندو دا ان شاء الله مونږ غاړ ته بوزو اوس دا کوي تاسو خو بل نوشت کوي Thank you.
دے بدل تے پاک را پاک کو بیا بے گاڑی تو ڈاکٹر صاحب اسی جب سو پاک دل تے لمبو بھی لکھ جو انشاءاللہ صحیح ہے ڈاکٹر صاحب انشاءاللہ قدر مندو ہائے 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 جامی درتا شو تشیہ اختر دے کنا اختر دے ارو جدا او جدا اختر دے تے پیسے لگی در کوما او پیسے راکے عجیب کیوں پیسے جیب کی واچا وا پیسے راکے وی قربا دل پیچھے بیونی اخرا چبیونی چبیونی پہ خرم ڈاکٹر صاحب دا اور با سیم راکے ہاں چبیونی خرم اختر دے کنا اختر دے کنا وہ بغیر مخری وہ خبر امان خوری لی رہا واہ ڈاکٹر صاحب یہ وہ خبر امان دے خوری پاک یا چھو پاک پاک ہاں جو سمجھانا دامائی کو نسا گرانو گتن کو زما مقصد انسانیت چکم داسی بچی ما خوڑیر کوشش کو ہر چاہتا میں خودی کرالا واحد السید ویلفیر راغو ماتی رازی چی اوچھتی کو زما چکم لاندی واتس اپ نمبر دے دا زما خپل پرسنل نمبر دے بے مورا بے کورا یتیمانان ٹول لاتر پغاڑ دی کنا شی والا گو رغم ما دکانو نہ کڑیر خلق ما دکانو نہ کی زیا ٹول غلام یم زبر ٹول رازم دا ہر چا آواز بوچتم انشاءاللہ دا می ٹول پختنوں سر وعدہ دا کسوک ما ترا دی بدوی کسوک ما د خور مور یادی او کسوک ما ته هر سوی د خلکو خبره وزنه منم ز خپل کار جاری ساتم زګه ما د رفته د کنه نن زما د غمای په ذریعہ زما د غ زوان رور زما د غ خستر رور فضل واحد الحمدلله او ششو کدا مایک نه ودا کیمره نه او ما غک نه وچت کړي ما आवाज نه وچت کړي نو دی غریب بچا اورې دی غریب دغه کند کې ژوند دی راولو دغه کند کې د زندگی وا الحمدلله دغه مایک او دا کیمرہ دا په خراغله او بیا زه شکریا ادا کوم زګه چې زه سم يم نو دې خلکو دا وجیم ما چې سومره هسپتالونو له کورج کړی دی او کسان مې روشت کړی نو الحمدلله کاغه زما السید ویلفیر والے کاغه اخلاص واخلي کاغه مدد سنټر والے دا ټول زما روریان دي دا ټول کاغه د حق واز سومره دي دل دې بچو د پاره کار کې منشیادو خلاف کار کې دغه بچی روشتې نو زما روریان بیا خاص تر ټول کې کریډټ زنن السید ویلفیر ته اوپړه کوي لاس نه یار السید ویلفیر دا کریډټ ورکوم چې دا زمونږ فخر دی او دا زمونږ ویار دی زګه چې دا سه بچو د پاره کار کوي ګرانو کتونکو د دعاګان محتاج کاشف یو ملنګ نن دعا غټي او ان شاء الله دا دعا به زه ټول عمر غړم زما بیا هم ټول پښتنو ته ریکوست دی او دې ته زه وړ کې غونډه پیغام ورکوم چې مینه محبت نفرتون نه ځانو ساتي بغض کینو نه ځانو ساتي راغون شي دغه سه کار وکړي دغه سه غریبانو بے وسو یتیمانو دغه سه لیونیانو د پاره کار وکړي چې یو یو بچی د پاره کار وکړي نو یو مور خور به تاسو ته دعاګانې کوي مالو زما رو رسم جال اجازه راکې چرچته خپل دعاګانې کې یاد ساتي الله حافظ.